ډېر پخوا وخت کې د لوړو غرونو په منځ کې یو ښکلی کلی و. په دې کلی کې یو ځوان هلک اوسېده چې نوم یې ایاز و. ایاز ډېر محنتي زړور او نیک انسان و. په همدې کلی کې یوه ښکلې او هوښیاره نجلۍ هم اوسېده چې نوم یې ثنا و. د وخت په تېرېدو سره دواړو یو بل خوښ کړل او بیا یې واده وکړ. هغوی په مینه او خوشحالۍ ژوند پیل کړ. خو د دې کلي شاوخوا غرونو کې یوه ویرونکې چړیل هم اوسېده. هغه به په یوه تیاره غار کې ژوند کاوه او د خلکو په ځانګړي ډول د ښکلو نجونو ښکار به یې کاوه. د کلي خلک به تل له دې چړیل نه وېرېدل. یوه ورځ ایاز د کوم کار لپاره له کوره بهر لاړ او ثنا یوازې په کور کې پاتې شوه. شپه شوه، هوا سړه وه او هر ځای چوپتیا وه. ناڅاپه د دروازې ټک ټک شو. ثنا ور ودرېد او دروازه یې خلاصه کړه. هلته یوه بوډۍ ښځه ولاړه وه. هغې په کمزوري غږ ویل: لورې، زه ډېره وږې یم، مهرباني وکړه لږ خواړه راکړه. ثنا چې مهربانه وه، هغې کور ته دننه کړه، خواړه یې ورکړل او ورته یې ویل: نن شپه دلته پاتې شه، بهر ډېر ناوخته شوی دی. خو حقیقت دا و چې دا بوډۍ ښځه عادي نه وه. په همدې وخت کې د چړیل سره یو کتاب و. هغه چړیل ته ویل: نن مې ستا لپاره یو ډېر ښه خبر راوړی دی. داسې ښکلې نجلۍ مې لیدلې چې تا به هېڅکله نه وي خوړلې. چړیل سمدستي خوشحاله شو او د ثنا د کور په لور روانه شو. هغې خپل شکل بدل کړ او د ایاز په څېر شو. کله چې دروازې ته ورسېده، ثنا دروازه خلاصه کړه او ویل: ایازه، ته ډېر ناوخته راغلې. چړیل چې د ایاز په بڼه ودننه لاړه. لږ وروسته ثنا بېهوښه شو او چړیل هغه د خپل غار ته یوړه. کله چې ثنا په غار کې سترګې خلاصې کړې، چړیل خپل اصلي شکل وښود او ویل: اوس به زه تا وخورم. خو ثنا ډېره هوښیاره وه. هغې په ارامه ویل: که ته ما پرېږدې، زه به درته یو مهم راز وایم. د کلي خلک پلان لري چې تا وژني. چړیل حیرانه شو او ویل: ښه نو ته لاړه شه او هغه پلان راته راوړه. ثنا سمدستي له غاره وتله او کلي ته لاړه. هغې ټول حقیقت خلکو ته بیان کړ. هغه بوډۍ ښځه چې اصل کې یوه نیکه او پوهه ښځه وویل: زما سره یوه جادویي ګوته انګوټي ده. که چړیل دا واغوندي نو د هغې ټول طاقت به ختم شي. ثنا بېرته د چړیل غار ته لاړه او ویل: د کلي خلک درپسې را روان دي. دا جادویي ګوته واخله، که دا واغوندې نو ستا طاقت به 2 چنده شي او هیڅوک به تا ته زیان ونه رسوي. چړیل د هغې خبره ومنله او ګوته یې واغوسته. هماغه وخت د کلي خلک د غار خواته راغلل. خو کله چې چړیل ګوته واغوسته، د هغې ټول ځواک ختم شو، بېوسه شوه او پر ځمکه ولوېده. خلکو ژر پرې برید وکړ او چړیل یې له منځه یوړه. وروسته ټول خلک خوشحال شول او بېرته خپل کلي ته ولاړل. ایاز او ثنا بیا یو ځای شول او خپل ژوند یې په امن او خوشحالۍ سره تېر کړ. دا کیسه موږ ته دا درس راکوي چې هوښیاري، زړورتیا او نیک نیت انسان له هر خطره ژغوري. که تاسو ته دا کیسه خوښه شوې وي نو حتما لایک وکړئ او له ملګرو سره یې شریک کړئ. الله حافظ.